سلامونه دوستانو، د پلو سوختنه تر کارته چار پر چکم سره کوزی ډبل سرک ته هغه غونډه ګانو پورې ګوري غټ سرک جوړیږي او سیده د پلو سوخته چکم سرک او سیده د کارته چار کم سرک چې دی خو ته راغلی دی، نو هغه بیا د ګوري چارې طرف ته تاو سوی دی، نو دا بیا د اغیز نه سیده دلته راځي پلو سوخته طرف ته، او د دې ډکون کارونه تقریبا چې بس یو لیار دوه لیاره پاتې دي، نور دا ډکون کارونه هم خلاص دي. نو دوی یو خطوب دا کړی دی چې د ویالې پټولو ته نه دي کتلي، بس خپل ډکون کارونه یې کړي دي، او اوس د ویالې د پټولو دپاره چې کوم ده تیږه هغه لګېږي دې ځکه چې هغه جالۍ دپاره ځای خالي پرېږدي هغه هم لګولي دي ورباندې، او نورو ډکون یې کړی دی. هغې طرف ته هم بیا فکر مې غونډۍ غونډۍ خاورې پرتې دي دې دپاره چې د هغې طرف سرک هم ډکون وسي. دا منځ چې دومره خالیګاه پرېښې ده همدا د ګلدان ساحه پرېږدي، او دا د ډکون دپاره دې خواته دا خاوره راغلې ده، او دې خواته ورته سنګکاري هم کړې ده د کم کابل نار چې دی د هغې دپاره بغل سره دا سنګکاري شوې ده مکمل تر آخر سره پورې سنکاری کړی ده چې دی خو د کابل نار دی دی خو ته دوی سره کوي. دا کم ساحه جوړ سره دا بغل کې پات سو دای ګلدان دای پیاده رو ساحه سو، نو کارونه خو روان دي. د دې سرک ماشاءالله تیز هغه مخکې ساحه کې چې کوم اوبه د دې علاقې چې څومره دې خواته ساحه ده د هغې اوبه راوځي، نو هغې ته ډېر غټه ویاله جوړوله. څه وخت مخکې چې زه راغلی وم صرف لاندې ساحه کې سیمټ اچولی وو، او اوس نو بیروبار جوړ دی لکه ویالې ډکون چې کېږي. او دلته خو خلک بس کلو والا بیرته راتاو سو، موږ به بس په دا همدې سنګکاري د پاسه باندې واوړو سو لاره یې انشاءالله، که لاره نه وه نو بیا لانجه ده. بس کلو والا خو راتاو سو خو پیاده د پاره به انشاءالله چې دلته کار روان دی د ویالې د ډکونو. د ویالې ډکون روان دی، ډېره غټه ویاله جوړیږي، دوه دانې دي، یو دې خواته یو دې خواته منځ کې یو دیوال غوندې ورکړی، او دا ساحه ده چې د دې فعلاً ډکون روان دی، ډېره غټه ده. اوس خلک پیاده راوړي دا بغل کې ورسره لاره غوندې جوړه کړې چې پیاده خلک بزي راځي، نو کارونه روان دي. د دې ساحې ماشاءالله ښه تیز دې طرف ته ویاله نسته ده، دې طرف ته به داسې سیسټم جوړوي چې د خوا کې ورسره نار دی د کابل، نو ډایرکټ به دا اوبه د دې سرک اوبه د دې وړکې یو سرک دا به ډایرکټ دی نیر ته اړی شاید چې لارې ورته په هغه کې پیاده رو لاندې ورته څه پایپونه میپونه ولګوي، او هغې طرف ته خو مکمل ویاله ده. نو هغه د کورونو اوبه به هم هغې ویالې ته راځي، او کومه ویاله چې اوس بندوله پټوله هغې باندې به کابل نار ته غورځیږي، او یا هغه بل سر کې هم د کابل نار ته مخامخ کیږي، نو هغه هم د کورونو اوبه هم د دې سرک اوبه دواړه ورسره کیدای شي. د کارته چار طرف نه د ویالو سرونه پټ شوي دي، او دا خالي خالي چې پرېږي دا خو بیا پټیږي، جالۍ پرې لګول کیږي یا هغه تیږه پرې لګوي سوري پکې چې د دې سرک اوبه د ویالې ته لاړ شي. نو دغه کارونه دي، د دې ډکونو نیم نه زیات شوی دی، او بس دغلته مخکې ډېر یو غټ پل جوړیږي چې هغه پل باندې به کار څونه کړی، او که څه وخت مخکې زه راغلی وم د پل د دیوالونه چې کوم جګېږي د هغې سیمتاوي کېدله. کابل نن هر ساحه ده، او دې باندې پل جوړیږي، او مخامخ سیمان چې کوم ښکاري چې تر اوسه پورې ورته سیمټ نه دي ورکړي ډک کړی نه دی، او دې ته د پایې سره مخامخ سیمان ښکاري. نو دا دواړه پل دی، د دې زناغیزې پورې دا یو پل جوړیږي چې هماغه سرک به سیده د کارته چار سره وصلی، نو تر اوسه پورې د پل ډکون نه ده سوی، د سیمټو کار نه ده سوی. دې ورته سیمټ ورکړي، پورته ساحه نه ده ورکړې، دا بیرون چې کوم راوته دې باندې بیا پایې لګېږي د دې نه تر بل پوله پورې، او لاره دغه د تلو لاړ ده. نو په دې لار باندې که ځې وغورځې دې ذمهواري دی په ځان ده، نو د تلو لارې هم بس بندې دي، توکل په خدای ورځو پې چې څه کېږي. هغه ګردونه دي موټرې چې ځي راځي مال وړي راوړي، دې ځای دا لینونه هم راغورځولي، له پایې شاته کیږي هغې دپاره
کوم لینونه چې دی هغه هم غورځولی دي، او دلته هم د ویالو کار کړی دی. دې بغل ته هم ویاله جوړه ده، هغې بغل ته هم ویاله جوړه ده، او دا سرک راوځي بالکل سیده دغه ساحې ته، چې د هغې طرف نه کوم فکر دوه سرکه دی، مخامخ دوه سرکونه دي. او بیا تاو سوې ده دې بوري طرف ته ده لاره دې خوا تاو سوې ده، نو د دې ځنه به دا سرک سیده هماغه ځای ته وځي د پولو سوخته سره بغل ته. نو د کارتچار نه سره تاو سومه سیده راووتلم دې بوري چارې ته. نو په دې ویډیو کې هم دومره، تر بلې ویډیو پورې هر ځای کې چې خوشحاله او آباد اوسېږئ. د الله په امان.